أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. الله پاک حکم فرمائی چی یادوی تاسو پخپل کورونو کی هاغه سا چلوستل شی پخورونو استاسو په بخاری شریف کې دی چې خزو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام نه مطالبه وکړه و پیغمبر علیہ الصلات والسلام په یو غټ کور کې د جمع کېدو او فرمایي او امام بخاری رحمه الله یو باب قائم کړی دی په خپل کتاب کې باب هل یجعل للنساء یوم على حدة فی العلم چې دا خزو د علم د زده کړې د پاره یو جدا ورځ هغه مقرر کړي شي چدو پاغي کې د دین مسائل او ضروري احکام هغه ازده نو الله پاک فرمایل واذکرن ما یتلا فی بیوتکن او یادوی هغه سا چې لوستل کې د شی فی بیوتکن پکورن استاسو کې من آیات الله دا آیتونو دا الله پاک چې تاسو په کورونو کې بس لوسته شي نو د خدای قرآن والحکمه او سنت او احادیث د پیغمبر علیه السلام او دا ډیر لوی اثر کوي په معاشره باندې ځکه د زنانو زړه دا انتهایی نرم کله چې دو ته داسې احکامات بیانیږي د الله پاک نو دو د خپل غلطۍ نه ډېره زر راګرځي او عام طور باندې معاشره هم په دې سره برابر پاتې کیږي ځکه د ماشومانانو زیات تر تعلق هغه د مور سره او کله چې مور د دین د احکاماتو نه خبردار نو هغه د خپل بچو پرورش او د هغو د دین سره تعلق ډیره په خپلې طریقه باندې هغه بیا پیدا کولی شي نو الله پاک فرمایي واذکرن ما یتلا فی بیوتکن من آیات الله والحکمه او یادوی هغه ستا چې لوستل کېدی شي په کورونو ستاسو کې من آیات الله د آیتونو د الله پاک والحکمه او احادیث د پیغمبر علیه السلام ان الله کان لطیفا خبیرا یقینا الله پاک دی بارک بین خبردار الله پاک تاسو په هر حالت باندې خبردار یو شی داسې نشي کېدای چې د الله پاک نه هغه پټ پاتې شي او بل دا چې کورونه په دې سره هم برکتی کیږي چې په هغې کې د دین احکامات او د قرآن مجید تلاوت او د هغې احکامات بیانې په یو موقع باندې عامو زنانو هم او ازواج مطهرات پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته وفرمایل چې په قرآن مجید کې خو بار بار دا بشارتونه او دا خوشخبریانې د نارینو دپاره ذکر شوي زموږ د زنانو دپاره ډیر ذکر نشته
چې پاغي کې یو حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہا د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیبی ده. نو الله پاک دا آیت نازل کړ، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات والصادقین والصادقات والصابرین والصابرات، یقینا مسلمانان سړی او مسلمانان ښځې او مؤمنان سړی او مؤمنان ښځې والقانتین والقانتات او تعبیداری کون کی سڑی او تعبیداری کون کی خزی والصادقین والصادقات او رشا وین کی سڑی او رشا وین کی خزی والصابرین والصابرات او صبر کون کی سڑی او صبر کون کی خزی والخاشعین والخاشعات او عجزی کون کی سڑی او عجزی کون کی خزے والمتصدقین والمتصدقات او صدقہ ور کون کی سڑی او صدقہ ور کون کی خزے والصائمین والصائمات او روجنیون کی سڑی او روجنیون کی خزے والحافظین فروجهم او حفاظت کون کی سڑی د شرمگاون خپلو او حفاظت کون کی خزی والذاکرین اللہ کثیرا او یادون کی سڑی اللہ پاک لرا ډیر والذاکرات او یادون کی خزی اعد اللہ لهم مغفرة و اجرا عظیما، تیار کر دے اللہ پاک د دود پارا مغفرتن مغفرت بخنا و اجرا عظیما او ثواب دیتی. نو پدی آیت کی اللہ پاک مسلمانان سڑی او یعنی نارینا او زنانا دوانا ذکر کر چھ ردو دا پارا دا اللہ پاک دا طرفنا خوشخبریانی دا یو شانتی دلتا کی ان المسلمین والمسلمات دا اسلام تعلق چونکی دا ظاہر سا چھ دا پا نظر باندی رازی حدیث جبریل یو حدیث شریف ته چې هغه ته حدیث جبریل چې دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه د ایمان او د اسلام او د احسان متعلق تپوس نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اسلام متعلق او فرمایل چه اسلام دی توی ان تشهد ان لا اله الا الله و ان محمد رسول الله و تقیم الصلاة و تؤتی الزکاة و تصوم رمضان و تحج البیت ان استطعت الیه سبیلا. چه جبریل امین را غلو دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تپوس وکو چه اسلام سشه ده اسلام سطح پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام و تو فرمائید چه ان تشهد ان لا اله الا الله. اسلام دی توی چه انسان گواهی و کی ده خبره چه نشتره حق دار ده بندگی مگر صرف یو الله پاک وَأَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللَّهِ او بے شکا چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پاک رسول وَتُقِيمَ الصَّلَاةَ او دے پابندی کئی دمانزا وَتُؤْتِ الزَّكَاةَ او دے زکاة ادا کر وَتَصُومَ رَمَزَانَ
او در رمضان روجی نیسی و تحج البیت ان استطعت الیه سبیلا او ده حج ادا کئی چکلا ده طاقت لری ده دلاری توخا وغیرہ ده ده طاقت ده ده لری پا ده بانده ده قادر نو حج ده ادا کر نو ده اسلام نو تعلق چکلا جوابات پیغمبر علیہ السلام ورکڑی ده ده طولو تعلق ده ظاہر سر ده زکا منز ده پا نظر باندی رازی زکاة ورکول پا نظر باندی رازی دا غشان دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام یا دا اللہ پاک گواہی ورکول دا ټول په نظر باندې راځي او چې کله دا ایمان متعلق تپوس وکړو حضرت جبرئیل علیہ السلام نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورته فرمایل ان تؤمن بالله وملائکته وكتبه ورسله واليوم الاخر وتؤمن بالقدر خيره وشره چې په الله پاک باندې ایمان لرل او د هغه په ملائکه باندې او په آسماني کتابونو باندې او په پیغمبرانو باندې او په ورځ د آخرت باندې چې دا یقیني ورځ ده او ایمان لرل چې خیر او شر دا د الله پاک به طرف نو الله پاک فرمایل ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات چې مسلمانان سړي او مسلمانان ښځې او مؤمنان سړي او مؤمنان ښځې یعنی د اسلام تعلق د ظاهر سره چې په دې باندې هم د دو ایمان او د دې پابندي کوي او هغه احکامات چې د هغه تعلق هغه د باطن سره ده د زړه سره ده چې هغه په نظر ناراضي دا غي هم پابندي کوي والقانتین والقانتات او تعبداري کون کی سړی او تعبداري کون کی خزه چې هر ټیم دو هر عمل هغه د الله پاک د حکم او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د طریقې موافق کړي فرمان بردار خلک والصادقین والصادقات او صدقه ورکون کی سړی او صدقه ورکون کی خزه زکا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الصدقۃ تطفئ غضب الرب وتدفع میتۃ السوء چی صدقہ دا یو داس عمل دا چی دا اللہ پاک غضب دا یخن او د بد مرگ نه انسان بد مرگ دا د انسان نه د پکای لري نو الله پاک فرمایل والصادقین والصادقات او صدقه ورکون کی سړی او صدقه ورکون کی خزو والصابرین والصابرات او صبر کون کی سڑی او صبر کون کی خزے یعنی پا ہر قسم تکالیف و مصیبتوں باندے پا مالی جانی پریشانیانو باندے یا دا حالاتو دا گردش دا وجینا چکم تکلیف انسان ترسی پا دے باندے اللہ پا کوئی چی صبر کون کی دا غشانتی پنیکو اعمالو باندے هم دو قائم پاتی کی گی صابر پاتی کی گی پاغی باندے والخاشعین والخاشعات او یریدون کی سڑی او یریدون کی خزی چی آغا دا اللہ پاک دا نافرمانی نا یریدی
د الله د عذاب نه یریږي، د قبر د حشر نه یریږي، د زنکدن د سختی نه یریږي، د الله پاک د مخالفت نه یریږي، د قیامت نه یریږي، او د غشانتی د حشر د هغه گرمی او د هغه سختی نه یریږي. او خاشعین، خاشع عجزی کون کی تهوی نوال خاشعین والخاشعات، او عجزی کون کی سڑی او عجزی کون کی خزی، یعنی دو دا اللہ پاک احکامات چکل ادا کینو حد درجہ عجزی پدو کی پا عجزی سر دا اللہ پاک احکامات حق ادا کی. لکه په مانځه باندې انسان ودرېږي، نو دا ټوله طرز و طریقه دا عجزی ده په مانځه، ځکه الله پاک ته لاس په نامه ودرېدل دا د عجزۍ ډېر لوی صورت. بیا خپل سر او نظر د ښکته ساتل دا لوی عجزی ده. بیا دغه شانتی د انسان د بدن د ټولو نه اوچته حصه چې سر دی، هغه انسان راوالی او الله پاک ته د الله پاک په مخلوق کې د ټولو نه په لاندې حصه چې ځمکه ده په هغې باندې خدای پاک ته کی، دا ټوله عجزی ده. یو خو زمونږ حالت مونږ چې ودرېږو نو هم په عجزۍ نه ودرېږو، ځکه چې د ودرېدو طریقه مونږ په هغې باندې هم نه پوهېږو چې څنګه ودرېدل پکار. هغه نیت مونږ تړو په هغه طریقه مونږ هم نه پوهېږو، بیا که ودرېږو نو سټ مونږ کته کوو نو، ځکه چې دا سټ کته کول دا خو عجزي ده، او دا الله پاک ته د دې عجزۍ اظهار کول. نور انسان خو دې عجزه کده اظهار کوي او کنه، چې معمولی تکلیف راشي دی بیا څه کولی شي. نو که مونږ ودرېږو هم خو چاپېره به ته وایې چې دا دنیا ټوله دی بس په دې نظر کې رابندۍ وس، نو بیا هم زمونږ حالت هغه. او که رکوع سجده کوو نو په دغه حالت کې هم زمونږ هغه فرمانبرداري نه وي د کومې چې مونږ ته حکم شوی، ځکه دا منځ یو داسې عبادت دی چې انسان د یو حالت نه بل ته منتقلیږي. نو دی هغه الفاظ ذکر کوي چې کم د الله پاک سره په ازل کې انسان یو عهد کړی دا هغه بار بار تکرار د ترازی چې الله پاک د انسان نه عهد او لوز اغسته دی په یو لفظ سره الستو بربک، او ټولو انسانانو اقرار کړی دی د قیامت پوری چې سونه را روان دي کم چې مخکې تیر شوي دي، دی ټولو اقرار کړی دی چې بالا چې اے الله پاک ته زمونږ رب. وس چې کله انسان الله پاک ته ودرېږي اولنی حالت د انسان د قیام دی، په دې کې چې انسان شروع کوي نو دی وایي الحمدلله رب العالمین، چې ټول تعریفونه د خدای توب خاص الله پاک لره دي چې رب د ټولو مخلوقاتو دی. نو دا رب لفظ د ذکر کی چې ګوره د کم رب سره دی په ازل کې معاهده کړې ده، ګوره هغه رب ته ودرې دی دا غدا احکاماتو خیال دی. بیا چې ردی رکن نه دی لاړ شي رکو ته، نو په رکوع کې دی بیا وایي سبحان ربی العظیم، دا رب لفظ دته بیا ذکر شي چې په ازل کې دی د رب سره کومه وعده کړې ده دا هغه د احکاماتو په مالی چرته ونه کې. چې دغې رکن نه دی منتقلیږي راپاسي نو بیا دی وایي ربنا لك الحمد، هغه رب بیا وته ذکر شي چې ګوره دا هغه رب سره چې دی لوز کړی دی دا هغې مخالفت ته نه چرته ونه شي. دغه شانتې بیا په سجده کې بیا دی ته دغه لوز
هغه لفظ دته دوهراو شي چې ګوره دغه خیال راشي او دنه هغه ير کړی شوی لفظ هغه چرته کې ير نشي او چې کله دې په اخیره کې سلام ترا وګرځي نو بیا وای اللهم ربنا هغه رب دته بیا هغه لفظ رایات شي چې دا رب هغه لفظ هغه زړه وعده دته رایاد شي دا غي مخالفت باندې نو مونږ داسې یو عبادت دی چې دته دغه ټول لوزونه په ټیم ټیم باندې هغه لفظ رایاد او چې کله انسان د دنیا نه بیا لاړ شي عالم برزخ کې دی کې خوده شي نو چې کله فرشتي راشي او ردنه سوال جواب کوي نو هم د دنه تپوس په دغه لفظ سره کوي چې مر ربک نه د الله پاک نومونه هم شته الله هم شته د دنه دا تپوس ورنه کوي چې ستا الله سو هنا د رب تپوس و د دې د پاره چې دته دا ازل نه دا رب لفظ را روان دی او د په دنیا کې بیا د ورځې 15 وخته مونږ کړي او بار بار دته په یو رکن په انتقال او په بدلېدو سره رب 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 را یادېدو نو چې په دې قبر کې هم د دنه د رب په لفظ سره تپوس وشي چرته د په ذهن کې تردد را نشي شک را نشي دې په کې ګډوډ نشي چې په بل لفظ سره تپوس وشي نو هم دا هغه رب په لفظ سره تپوس وشي چې دې په کې چرته کې خطا نشي نو په هغه ځکه کې هم دغه تپوس کېږي چې مر رب الله پاک دې په کې کامیاب نو الله پاک فرمایي والخاشعين والخاشعات عجزي کوونکي سړي او عجزي کوونکي خزي والمتصدقين والمتصدقات ها مخي والصادقين والصادقات لفظ ذکر شو رشتہ وون کی سڑی او رشتہ وون کی خزی دل تک صدقہ ورکون کی سڑی او صدقہ ورکون کی خزی چې دغه فضائل د صدقې په وجه باندې راځي چې د الله پاک غضب هغه کې ټنڈک یا خواله پیدا کوي او انسان د بد مرګ نه محفوظ کوي والصائمین والصائمات او روجدار سړی او روجدار خزر ځکه یو حدیث قدسی ده چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الصوم لی وانا اجزی به چې روجه دا بنده خالص زما د پاره دي چې زما د رضا ده او د دې بدله دا به هم زو ورکوم او د جنت یو دروازه ده چې د هغې نوم دی باب الریان په دغې دروازه به خاص روجدار خلک داخلي والحافظین فروجهم والحافظات او حفاظت کوونکي سړي د شرمګاهونو خپلو او حفاظت کوونکي خلکو الله پاک په انسان کې جنسي خواهشات دا اخوذ لیکن دای د مقصد د پاره خوذری چې هغه مقصد نسل انسانی د دې افزایش دی او د نسل انسانی بقا چې د انسان نسل باقی پاتې شي نو دا چې کله پخپل حد کی استعمالیږي نو د انسان د پاره ثواب او چې کله حد د دې کراس کیږي نو د انسان د پاره د الله پاک د غضب او د جهنم سبب جوړي والذاکرین الله کثیرا او ذکر کون کی سړی د الله پاک کثیر دی هغه سړی چې هغه د الله پاک ذکر کوي د الله پاک حمد و ثنا بیان او هاغه زنانه ځکه مخکې هم څو ځای تیر شوی دی چې الله پاک حکم کړی دی
چې وذکر الله کثیرا لعلکم تفلحون، تاسو الله پاک ډیر یادوي د دې لپاره چې کامیاب شئ. نو چې کوم خلق د دې احکاماتو پابندی کوي نو الله پاک فرمایي چې کدا نارینه ده او کدا زنانه، پدې کې د نارینه سا فضیلت او برتری نشته، خو چې د دې احکاماتو پابندی څوک کوي نو الله پاک وایي اعد الله لكم مغفرتا واجرا عظیما، تیار کړی دی الله پاک د دوی لپاره مغفرتا مغفرت واجرا عظیما او ثواب ډیر دی. واذکرنا او یادوی ما هغسا یتلا فی بیوتکن، چل وستره کې د شی په کورونو تاسو کې من آیات الله د آیاتونو د الله پاک نه والحکمه او د احادیثنا ان الله یقینا الله پاک کان لطیفا خبیرا، د بارک بین خبردار، ان المسلمین والمسلمات یقینا مسلمانان سړی او مسلمانان خزی، والمؤمنین والمؤمنات او مؤمنان سړی او مؤمنان خزی، والقانتین والقانتات تابیداری کون کی سڑی او تابیداری کون کی خزی، والصادقین والصادقات او رشاوین کی سڑی او رشاوین کی خزی، والصابرین والصابرات او صبر کون کی سڑی او صبر کون کی خزی، والخاشعين والخاشعات عجز كون کی سڑی او عجز کون کی خزی، والمتصدقين والمتصدقات او صدق ور کون کی سڑی او صدق ور کون کی خزی، والصائمين والصائمات او روجنی ان کی سڑی او روجنی ان کی خزی، والحافظین فروجهم او حفاظت کو ان کی سڑی د شرمگاہوں خپلو، والحافظات او حفاظت کو ان کی خزی، والذاکرین اللہ کثیرا او یادون کی سڑی اللہ پاک لر ڈیر، والذاکراتی او یادون کی خزی، اعد اللہ لہم تیر کردے اللہ پاک دولرا مغفرتا مغفرت و اجرا عظیما او ثواب دیر لوئی،